انک لا تسمع الموتا تنشی رولی مروتا آواز حدیوی نزی رولی شم او دا دو منو کدا اللہ چه اللہ وی نشی رولی دیوی نا زی رولی شم نو بیاوی یو اسما دا یو سبا دا اگر دا تقسیم دی بگیر کم رلاو اسما بغیر دا سبا نوازی اول خدا ورنہ تپوس کو تیو ثابتے و بلنا فکے نو اسما کو سما بغیر دا اسما نوازی دا دویم دا چه دا مسئلہ دا اعتقادی مسائلو نوائی که دا فروعی که دا اعتقادی مسائلو نوائی نو بیا پا نصوص قطعیہ بے ثابتے اور نصوص قطعیہ ما سردی پر نفع دا سما دا امواتو تا سردی سے پہ اسوات ما سردی انکا لا تسمع الموتا قرآن وی وما انت بمسمع من فی القبور تنشی اولا چاہتا چی قبرون کی پرات دی قرآن وی چاہا نیکان بندگان غوی وی فکفا باللہ شہیدا بیننا و بینکم ان کننا عن عبادتکم لغافلین منگا تاسو دا عبادت دا بی خبرو چاوری دلی نو بیا سکا انکار کئی ترو کوئی سو او قرآن وی اچھے دا اغیبو فکوا باللہ شہیدا بیننا و بینکم ان کننا عن عبادتکم لغافلین نوڑے اولیاء درو کوئی دا اللہ دربان کے ما سر نصوص دی بدے باندے او تا سرا اس نز نشتے بدے باندے ابن جریر لکی تفسیر سورہ روم کے هذا مثل ضرب الله للكافر فكما لا يسمع الميت كذلك لا يسمعون سنگا چمر ناوری ندارنگی دی ناوری تفسیر دی سورہ روم کی اغلی کلی دارنگی امام راضی رحمت اللہ علیہ وی المیت لا يسمع ولا يدرک شیئا مرن اوریان ادراک کولشی دسشی او کتر دی فروعی مسائلو نوائے بیا فروعی مسائلو کے ذات تا حنفی آئے کہ شافی کہ ذات تا حنفی آئے بیا دا سیوتی کتاب سنگا دلیل کی پیش کیا وہ شافی دے او کہ حنفی آئے بیا دا نامو کتاب نو گورا فتح القدیر اول جلد صفحہ حکم اویائم صفحہ 69 دارنگی اول جلد صفحہ 147 او دارنگی اول جلد صفحہ 176 پٹولو کی اغلی کی المیتو لا یسمو ولا یفہمو مرن اوری آواز او نپوئی کی پا آواز باندے نانام کتابون خدا ہوئی دارنگی فتح القدیر باب الیمین کی لکی اذا حلفا لا یکلمو کلی چی قسم غور چی زباد دی سڑی سرخا برنکو ما فلو کلمو بعد موتی لا یحنسو نو کدو ار سرا دا مرنا بعد خبری اکڑی آغا پروتی دیو تا خبری که اتزمان دیر خطوسو خطا دا کڑیو نو دیر نا حادث کی گی اولی ذکر لیان المقصود من الافام والموت نافیه ذکر مقصود دا خبرو نا افهام دے ویکل لداغ والموت نافیه او مرگ دا منافیه دے سرا ذکر اورینا دارنگی شامی درم جل سبا 180 کی ذکر کئی چھے مر ناوری اصول شاشی یا کم درشمہ صفحہ کی ذکر کئی مر ناوری کنزی اول دویم جلد صفحہ 147 کی ذکر کئی مر ناوری باب الیمین کے مستخلص ذکر گئی دویم جلد صفحہ 380 کے چمر ناوری ہدایہ اولین دویم جلد صفحہ 504 500 کی ذکر گئی مر ناوری شرح ہدایات جلال الدین صفحہ 32 کی ذکر گئی اور صفحہ 225 کے دوز آیا چمر ناوری
کوکب الدری اول جلد 219 کی ذکر کئی مر ناوری. تفسیر بیزاوی دویم جلد 125 کی ذکر کئی چمڑی ناوری. تفسیر نصفی دویم جلد لسم صفحہ کی ذکر کئی مڑی ناوری. در منصور دویم جلد لسم صفحہ ذکر کئی مڑی ناوری. دارنگی صفحہ 146 کے ذکر کئی مڑی ناوری. نہایت مسائل کے شاہ اسحاق 3 صفحہ 43 اور صفحہ 46 کے ذکر کئی مڑی ناوری. شرح قائد پاشیہ باندے صفحہ 118 کی ذکر کئی مڑی ناوری. تفسیر ماجدی دویم جلد صفحہ 676 کی ذکر کئی مڑی ناوری. زاد المعاد صفحہ 234 کی ذکر کئی مڑی ناوری. شرح قائد صفحہ 77 کی ذکر کئی مڑی ناوری. مسائرہ صفحہ 271 کی ذکر کئی مڑی ناوری. فیض الباری صفحہ 47 کی ذکر کئی مڑی ناوری. شرح منتقا اول جلد صفحہ 455 کی ذکر کئی مڑی ناوری. فیض الباری صفحہ 47 کی ذکر کئی ناوری. مراقی الفلاح صفحہ 326 کی ذکر کئی مڑی ناوری. تحتاوی دویم جلد صفحہ 382 کی ذکر کئی ناوری. حاشیہ در مختار دویم جلد صفحہ 282 کی ذکر کئی مڑی ناوری. حاشیہ در لیزا صفحہ 237 کی ذکر کئی. شرح فقہ اکبر صفحہ 155 کی ذکر کئی ناوری. علامہ ابن عابدین حاشیہ در مختار دویم جلد صفحہ 180 کی ذکر کئی ناوری. شرح مقاصد دویم جلد صفحہ 123 کی ذکر کئی لا نزاع فی ان المیت لا یسمعو. دیکھ یعنی جگڑنی سے چمڑے ناوری طول بدے متفق تھی. اس بات دا خبرہ چدائی وی احادیث سر ثابت دی چمڑی اوری نو تو دو حدیث دلیل کے پیش کو لیشی. یو دا قلیب بدر چد بدر کوئی تے مڑی اگردول اور نبی علیہ السلام آئی تو تقریر کو. تو چه تقریر کو نو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورطا راغی ورطوی تو مڑی تا خبری کے نو نبی علیہ السلام ورطوی انہم الان یسمعون انہم الان یسمعون. دی اس اوری الان اس اوری دا الان ولی دا سولی نوی انہم یسمعون دا مڑی اوری نا الان پکیویل الان قرینہ نزدی چھتی سا دی اوری دانا چا میشا اوری. الان انہم الان یسمعون دی اس اوری دا ندی ویل دی میشا اوری. او تغا ساتی اوری دل دا معجزہ دا پیغمبر دا چھے اللہ دا معجزہ پیغمبر لما اللہ معجزی ورکولی معجزتاً اغیتی وارول. او سو کوئی پدی کی بیا اختلاف دا صحابہ اور آگئی وہی دا سماع الموتا کی اختلاف دے. سماع الموتا کی اتفاق دے چٹاوری. اگر دو ظاہروں کی اختلاف دے و اگر دا سے دے چھ مڑی اوری او کرنا اگو مڑیو نسو کوئی انہم الان یسمعون الان قرینت دیدا چھ دغساتی اوری دل دانا چھ ہمیشہ مڑی اوری. اس دغساتی چھ اوری دل نسو کوئی چھ دا معجزہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم. اور معجزہ ہوئی دی تو دریاب روانی ادری گی نا. معجزہ دارت موسیٰ علیہ السلام امسار اخلا سکا ادرے دا وغسا ہمیشہ اولاد نہیں ہے بیا روانو. دین دا حضرت قطادہ ہوئی آیاہم اللہ اللہ غی جوندی کے آیاہم اللہ تعالی حتی اسماہم قولہو علیہ السلام توبیحاً و تحذیراً و نقمتاً و حسرتاً. اغی اللہ ساتھ جوندی کرو
نو الله ورته واورول او دې دنیا کې الله مړي ژوندي کړي سورہ بقره کې 15 واقعات تیر شوي نو دایو الله ژوندي کړي ورته واورول نو مړونه نو چې مړ نو خو دې اورېدل دویم د قرآن حدیث پیش کوي دلیل کې چیرې مړ حق کوي نو دا هغه تبناسي هغه څنګه بیا فرشته راشي تر دې چې لون کو هغه پانو چغار اوري نو یو ګور مړ اوري د پانو چغار چې ژوند دی لره دوه خارې په واچو غلي بیا اوري انو مړ څنګه اوري مولانا رشید احمد گنگوہی رحمه الله هغه ذکر کوي چې دا تعبیر دې د سرعت دا کنه د سرعت دا مطلب دا چې د خبر واګي څوک ناشتي او دا خلک روان شي دې به دا غي د پانو چغار اوري کشاب د حکم اوري او بلای بیا را رسیدلی نو کنه د سرعت دا لګاینی هم ذکر کوي دویم جلد 124 کې فتاواب اللہ سمرقندی سالورم جلد 225 کے او دارنگی سالورم جلد 255 کے فتح الملیم دویم جلد 479 کے طبقات القبرات ابن سعد سالورم جلد 194 کے تفسیر ابی سعود دویم جلد 234 کے فتاوا دارالعلوم دیوبند دیوبندیان تلگو کا اگندرین جل صفحہ 16 کی اغا ذکر کئی فتاوا دارالعلوم دیوبند اغلی کی سماع الموت ثابت نہیں بلکہ آدم سماع الموت پر نس وارد ہے سماع الموت وی ثابت ندا اور پا آدم سماع الموت باندے نس موجود تھے فتاوا دارالعلوم دیوبند دویم جلد 16 لگو گورا کنا چلتا ځان ته دیوبند وای بیا لږ د دیوبند هغه فتاوا وګوره کنه دا غي فتوا ما په تنویر الجنان کې په تفسیر سورۃ نمل کې په دې باندې کلام کړو او ما د کتابونو په خوا به دا کتابونو ټول ما راوړل یو کتاب په طالبانو ته خو دا وګورئ خو به وخت ډیرو لګیدو نو اوس بلان منگا آغا صفحه وایو بیا دا مرگرو پکار راضی خدا دا اختلافی صرف دا دو زائنو کی دا نا چه هر مره هر وقت او دار زائن دی اوری دا کی دا دا شرک دا چه او سڑی دا کی دی چه هر یو مره هر وقت او دار زائن زمان آواز اوری نو دا اللہ صفت والا ورکا او دا کی دا بیا دا شرک دا یو دی که منگا دورا دا هم نکو چه دا جگر و مقابلو بر زمان دا نظریه دا زمان دا کیده دا اشاعت و توحید و سنت چه من وایو مڑی ناوری لگا من احناف هم بیو من وایو مڑی ناوری من صحیح احنافیو چه امام ابو حنیفه رحمت اللہ علیہ اجرت اللہ طاعت خنوئی نو منگا وایو خنده دیسا احناف دی مرا او دایسه دیوبندیان دی احناف منگریو دیوبندیان اصل منگریو او بدی مامخ که سو مضامین لکریو با توحید و سنت کې تاسو ګورئ نه نو چې موږ دیوبندیان موږ یو کدی دي ازمه یو مارګره هغه بیا اشعارو کې لیکلی و کم کار دې دیوبندو کو بیا پای هغه ډېر خپل اشعار لیکلی و دیوبندیان موږ یو اختلافی دس معلوماتاق پا دو زائنو کے یو قلیب بدر کے او بل قرون نعال کے چاہی کے سو کوئی دی او ریدلیو سو کوئی نا دی جواندی شوی ہوا دی او رولیو دارنگی کناد دا سرعات ما سو کوئی لگا مولانا رشید احمد گنگوہی سند پاغود ریگی او دا خبرہ نمانی انکا لا تسمع الموتا تنشیر اولی مروتا مری ناوری ولا تسمع سمت دعا نشیر اولی کمتا آواز اذا واللہ مدبرین کلا چوگر دی دا اشاہ کون کی
وما انت بهاد العمی عن ضلالتهم او دا ما چې کوم حواله ورکړ دا په زړو چاپونو باندې او نوی چاپ شي او صفحه بدلی شي جدا خبره ده وما انت بهاد العمی عن ضلالتهم او نتلار خودون ګړو لونتا د خطا د دنا ان تسمع الله من يؤمن بآياتنا او تنشور وله مگر چاہتا چغی ایمان والی زمون پایاتونو دی بغاڑا کی دی اللہ تا